په ظرفیت په لوړولو کې څه کار کړی ده؟ کوم تغیرات، کوم بدلونونه راغلي؟ موږ په مرکز کابل کې درې سیټونه نوي خلاص کړل. په څنګ کې مو سره په عمومي ریاست کې تشکیل زیات کړو. دا مهال څومره پاسپورټونه د ورځې په ټول افغانستان کې ویشل کیږي؟ موږ الحمدلله په دغو شپو ورځو کې تقریبا تر لس دولس زره پورې شاوخوا پاسپورټونه موږ توزیع کوو. واسطه او واسطه بازۍ څه ډول دي؟ په د واسطې برخه کې به زه دومره ووایم چې موږ واسطه د ضرورت په بنیاد باندې ده. هیوادوالو ته څومره ډاډ ورکوئ چې له دې وروسته به د پاسپورټ د اخیستو په برخه کې له ستونزو سره مخ کیږي؟ پاسپورټ تاسې حق دی. ځانګړې مرکه سبا شپه 9 بجې.